خلک به حسې زما ژوند له دلیلونه راوړي، خلک به حسې زما ژوند له دلیلونه راوړي، زما د زړه د ارمانونو نه الله خبر دی. غزل دی چې ته په مایه مهربان ته پیدا کړه، ته په مایه مهربان ته پیدا کړه، خدای مال یو بل دنیا را کړه. ته په مایه مهربان ته پیدا کړه، خدای مال یو بل دنیا را کړه. پتیرو کې بے منزله یم پاتې، پتیرو کې بے منزله یم پاتې، دا تیاره تیاره ژوندون راته رڼا کړه. زه چې حق لرم نو بیا ولې کړېږم، زه چې حق لرم نو بیا ولې کړېږم، چې زما دې خپه نه رہے زما کا. چې خپلوان دي خود به تل تر تل خپل وي، چې خپلوان دي خود به تل تر تل خپل وي، دا پردي خلک زما سره آشنا کا. نه دغه سوچ او فکر دي ښه نه دی، نه دغه سوچ او فکر دي ښه نه دی، نه دغه سوچ او فکر په بلا کا. خپله خاوره لکه مور د خوده دي، خپله خاوره لکه مور د خوده دي، را بیداره په دې ټوله پښتونخوا کا. مختار سکومه چې محبت در پکې جړل کړې مضبوطې، محبت در پکې جړل کړې مضبوطې، د اخلاص تر دې لاخ کلا سیوا کړه. خمار خمار دې مازی گھر کا، سے تور پڑونے دے پسر کا، مالا دے زڑ پر ہر پر ہر کا، یپ ما دے ٹول کلے خبر کا، پتا دے یو دادا خبر دے، زڑ دے چھونا ہاو زڑ دے چھونا. شنڈی میں وچی وچی کی گی، خدا خبر سبارا پی خی گی، یپ کم نصیبو سینو اچی گی، استاد دیدن ولی بیگی، پما بام پو خشول تندی پکی مرما، تندی پکی مرما. نسر شال بای پزان پسی راخ کبا بالا لارا، وچی پیر بابا لطلک دیوان بابا لالا، یچی پیر بابا لطلک دیوان بابا لالا.